بسم الله الرحمن الرحيم. SRAM يعني static RAM. It can store data without any need of frequent recharging. ګوره کوم چې static RAM دی او dynamic RAM دی دواړه د RAM ډولونه دي کنه او RAM عموما volatile دی. دا خبره خو کلیئر ده چې برق قطع ډیټا lost. خو ډینامیک ریم تاسو موږ چې کیپاسیټر لري نو مجبور یې چې پرله پسې ریفریش هم شي خو مګر سټیټیک ریم بیا کیپاسیټر نه لري او پرله پسې ریفریش ته ضرورت هم نه لري. ګوره سټیټیک ریم چپس یوز ترانزسټرز ان نو کیپاسیټر دي کې ترانزسټر استعمال شوی دی خو کیپاسیټر پکې نشته. Transistor do not require power to prevent leakage. So سهله وای ترانزسټر برق ته ضرورت نه لري چې دنه کم چارج لیکيږي تر څو هغه بیا ریفریش شي. So SRAM need not to be refreshed on a regular basis. کوم چې static RAM دی هغه هم دې ته ضرورت نه لري چې همداسې پرله پسې دا refresh. Static RAM refresh ته ضرورت لري؟ نه. CPU does not need to wait to access data from SRAM during processing. وی CPU دې ته ضرورت نه لري چې ویټینګ دی وکړي تر څو د static RAM نه ډیټا راځي کی ځکه دا ته ویل چې په ډینامیک RAM کې یو حالت راځي چې هغه ریفریشینګ دی په هغه وخت کې به CPU مجبور چې ویټ وکړي ځکه هغه وخت کې ډیټا ترې نه راځي کېږي پروسس کېږي. That is why it is faster than DRAM. نو ځکه SRAM د چا تیز دی dynamic RAM بل it utilize less power than dynamic RAM. The dynamic RAM na برق هم کم مصرفي او it is normally used to build a very faster memory known as cache memory. وې ځکه خو دا static RAM په بل شي کې نه استعمالیږي یو تیزه میموري ده چې هغه ته موږ وایو cache memory چې هغه د دنه جوړیږي د چا نه جوړیږي د static RAM نه جوړیږي. ګور تاسو به memory hierarchy کې نوم چرته واورئ چې شی memory hierarchy د memory چې کوم هغه hierarchy ډیزاین دی هغه څه شی دی. ګوره تر ټولو کم memory چې په کمپیوټر کې د هغه register دی چې شی دی بیا پسې cache memory ده او بیا پسې RAM دی. د دې ریم نه ښکته نور بیا هارد ډیسک پکې راچی او که اس اس ډي هارد ډیسک راچی او دا ورچی که میګنیټیک ورچی کنه او نور شیان ورچی دا خو لومړنۍ درې شیان هم دا جوړوي تر ټولو یعنی میموري هایرارکي داسې ده. رجسټر چې کوم دی تر ټولو کوچنۍ میموري ده چې عموما په بایټ کې وي چې کې وي 4 بایټه 2 بایټه داسې وي کنه خو مګر په سایز کې تر ټولو کوچنۍ په سپیډ کې تر ټولو تیزترین او تر ټولو ګران بیه کیش میموري ورپسې په سایز کې د رجسټر نه زیات ځکه کې بي کې راځي په سپیډ کې د هغې نه لږ سلو د هغې نه لږ ارزانه. ریم بیا نسبت د نور دواړو ته سایز لږ زیات لږ ارزانه سپیډ د هغې نه لږ سلو. دا میموري هایرارکي ده. نو تر ټولو کوچنی او تر ټولو تیزترین رجسټر خو په رجسټر پسې بیا کیش میموري ځکه دا انسایډ د سی پی یو وي مشکل خو نه تر دې پورې. نو کیش میموري دنه څه جوړیږي کیش میموري ترې جوړیږي صحیح شوه او کیش میموري عموما چېرته وي انسایډ د سی پی یو وي. اوس به کیش میموري ته لږ راشو صحیح شوه دا اکچولي لوستل کېږي کیش خو زیاتره پښتانه استاد یې کیش یې لولي چې لولي کیش نو زمونږ هم په خوله کې کیش پروت دی خو اکچولي د صحیح پروننسیشن چې دی هغه دی کیش صحیح ده. A cache is a small and very fast memory. دا کوچنی خو مګر ډېر زیاته او دا جوړ شوی هم دی دپاره د انسایډ د سی پي یو چې تاسو ویل چې د سی پي یو سپیډ ډېر زیات تیز دی ریم هم ورته په سپیډ کې لا نشي رسېدی. نو دا کیش میموري انسایډ د سی پي یو واچو تر څو د سره پروسیسینګ لږ تیز شي. Well, it is designed to speed up the transfer of data in instruction. دا د لپاره ډیزاین شوی کیش میموري چې د ریم او د سی پي یو ترمنځ چې کوم ډیټا پرله پسې فریکوینټلی ځي راځي هغه کیش میموري ځان سره واچوي نو د سره به دغه د ډیټا ترانسفر سپیډ لږ تیز شي. Well, it is located inside or close to the CPU chips. اوس دې کې وروسته موږ وایو دا فرق کوي و شاید دا په داخل د سی پي یو د چپ کې وي یا ورسره نږدې وي د باندې. It is faster than RAM. د RAM نه تیز دی.
The data and instruction that are most recently or most frequently used by CPU are stored in cache. هغه data یا instruction چې CPU پر لپسې استعمالي یا وس استعمال کړي وي د چرته استعماليږي چرته پراته وي په کیش میموري کې پراته وي. The data and instruction are retrieved from RAM when CPU uses them for the first time. کله چې اول ځل لپاره CPU دا ډیټا لولي نو حتما د کوم ځای نه به راخلي د RAM نه به راخلي کنه. A copy of that data or instruction is stored in cache. بیا دغه ډیټا یو کاپي موږ سره چرته کې وصل کیږي کیش کې که چیرته بیا ورته ضرورت شنو چې بیا یې لکم ځای نه راواخلي. The next time the CPU needs that data or instruction we راتلونکي ځل چې بیا CPU کې چې تم دغه ډیټا ته ضرورت ولري it first look in cache. اول ځل د پرچته ګوري کیش ګوري. If the required data is found there که چېرته دا ډیټا دلته پیدا شوه it is retrieved from cache memory. نو هغه د کوم ځای نه راخلي د کیش میموري نه راخلي instead of main memory. د دې پر ځای چې لاړ شي د ریم نه راواخلي د کوم ځای نه راخلي یو ډیټا د ریم او د سی پی یو ترمنځ پر لپسې استعمال شو د دې یو کاپي په کیش میموري کې واچول شي. کیش میموري چېرته خپل سی پی یو په داخل کې دی. نو که چېرته بیا دا ډیټا د همدې ډیټا ته بیا ضرورت شو د دې په ځای چې ریم ته غو کې د چا نه راخلي د نږدې کیش نه راخلي. نو څه د ډاینامیک ریم سره دا مرسته کوي چې هغه ډیټا چې پر لپسې دلته نږدې پرته دي نه راوخلي څه به هغه څنګه راخلي. It speeds the working of the CPU. دې سره د سی پی یو هغه ورکینګ سپیډ زیاتېږي. بیا موږ سره د کیش میموري لیولې دي ښه. A computer can have several different level of cache memory. یو کمپیوټر شاید موږ مختلف د کیش لیول میموري نه ولري. The level numbers refers to distance from CPU where level 1 is the closest. دا level number ته ولور کړي څو level درو 3 level 1 level 2 level 3. اوس level 1 وتذکر وای چې دا CPU د تر ټولو نږدې دی. level 2 لګ لري او level 3 لګاغینه لري. صحیح شو ځکه ته وای all level of cache memory are faster than RAM. ګوره اوس د لیول 1 سپیډ تیز دی نسبت چاته لیول 2 ته. لیول 2 سپیډ نسبت تیز دی چاته لیول 3 ته. او د لیول 3 سپیډ نسبت تیز دی چاته ریم ته. یعنی که و درې وانه لیول چې دی کنه دا د ریم خو سپیډ تیز دی تیز د خپل منځ سره بیا فرق کوي. The cache closest to the CPU is always faster. هغه سی پی یو هغه کیش چې سی پی یو د ډیزک نشي را فاستر دی but generally cost more and store less data than other level of cache. ګوره بل ته ګوره څومره چې سی پی یو ته نږدې وي ښکاره خبره ده چې سپیډ به تیز وي مګر کاست یې زیات دی او بل سایز یې کوچنی دی. موږ ګوره اوس دا خبره واوره کوم چې لیول اف کیش دی که نه دې ته ګوره ښه په پخوانیو کمپیوټرو کې چې کوم دا لیول 1 به inside the CPU chip کې چرته به CPU په داخل کې خو لیول 2 او لیول 3 به د باندې او دا به یو بل سره د بس په واسطه کنیکټ وي چې په واسطه او هغه بس به څه نومېدو بیک سایډ بس ویلې مو که نه بیک سایډ بس د باندې چې پراته به مجبور و چې د بیک سایډ بس په واسطه سره کنیکټ شي. خو په ماډرن کمپیوټر کې ګوره لیول 1 کیش هم په داخل کې دی لیول 2 کیش هم په داخل کې دی او لیول 3 کیش هم په داخل کې دی. درې وانه کیشونه د چا په داخل کې دي انساید د سی پی. مشکل خو نه اوس به راشو اول نمبر لیول 1 کیش ته چې شته وایي دې ته پرایمري کیش هم وایي یا انټرنل کیش هم ورته وایي. It is built directly into the processor chip. دا مستقیما د سی پی یو چې کوم چپ دی د هغې په داخل کې دی. FSC اوس بله خبره واوره ښه چې دا کوم ستا چې لیول 1 کیش دی که نه دا د هر کور دپاره دی. چې دپاره دی کنټرول شفټ اسکیپ ته راشه. صرف لیول 3 دی چې هغه شیر دی یوازې لیول 3 کیش شیر دی نور یو هم شیر نه دی. اوس یې ته وایم چې څه معنی دلته کوم ځای ته راشم سی پی یو ته لیول 1 کیش څومره دی 128 KB. زما کمپیوټر کې څو کوره دي 2 کوره دي د هر کور دپاره ځان ته 128 دی. صحیح شوه معنا لیول 1 کیش چې دی شیر نه دی هر یو کور ځان ته لیول 1 لري. صحیح ده 128 دا اوس زما کمپیوټر کې دی شاید ستاسو کمپیوټر کې ډفرنټ وي. اوس څه وایي if a CPU has 4 cores که سی پی یو کور خو پېژنئ که نه then each core will have its own level 1 cache. نو هر کور به ځان ته level 1 cache لري. As this memory is present inside the CPU دا چې دا level 1 cache چرته پروت دی د CPU په داخل کې پروت دی it can work at the same speed as the CPU. د سپیډ څومره تیز دی په هر یو فل کیش په
ګوره چې دا چې وی لیول 1 کیش انساید د سی پی یو پروت دی نو د سپیډ دومره تیز ده څومره چې سی پی یو دی CPU دی فکر مشته او د سی پی یو سپیډ څومره تیز دی ډیر زیات او د سی پی یو په داخل کې خو موږ سره رجسټر میموري وکنه رجسټر موږ ته موږ ول سلور بایټ یې لدی سو سلور بایټ 2 بایټ نو 2 بایټ او سلور بایټ خده کې 30 کې به خده 30 کې بي یعنی 30 کې به میموري موږ تر لاسه کړل او د سپیډ موږ د چاغونی تر لاسه کړل دلته کاته ده فکر مشته it has small capacity د this capacity وی ډیر زیات کچھ نه وي کم وي دا تو کې بنا واخله اله تر څو پوری 130 کې به پوری خو مگر سپیډ بیا د سی پی یو په اندازه دی صحیح ده د لیول 1 کیش پارت has two type د لیول 1 کیش به ځان ته دوه برخې لري په دوه یعنی دوه برخې لري بیلا بیلی په دې داخل چپ کې هم دا یو چې یو ته انسترکشن کیش وي بل ته ډیټا کیش وي انسترکشن کیش کې هغه انسترکشن چې پر لپس استعمال شوی دا هغه ساتي او ډیټا کیش کې هغه ډیټا چې پر لپس استعمال شوی دا هغه ساتي مشکل خو نه دا ول لیول 1 کیش اوس راځو لیول 2 کیش کې it may be inside the CPU or outside لکه مخکې متل چې مخ په خوانې کمپیوټر او سنې کمپیوټر کې فرق دی لیول 1 خو به همیشه د لپاره په داخل کې خو لیول 2 اوس فرق کوي ځینې کمپیوټر کې داخل کې او ځینې کې د باندې نو شاید وي دا inside the CPU سي یا بهر د سی پی یو سي لیول 2 کیش از also external cache ګوره دې ته external cache هم وایي که داخل کې بیا ورته internal cache وایي مشکل نشته it is used to cache recent data accessing from the processor that were not caught by the level 1 cache ګوره دا اوس هغه ډیټا ځان سره ساتي موږ چې کوم ډیټا فریکوئنټلی لاړه رااله دا چېرته ساتل کېږي لیول 1 کیش کې خو هغه ډیټا چې لیول 1 ونه شي ساتلی هغه به څوک ساتي لیول 2 به ساتي The memory size of this cache is the ranges of 256 KB نه وال تر 512 KB چې ګورم چې ما سره څومره دی لیول 2 کیش ور سایز زیات شو کنه خو سپیډ به هغه نه کم وي کنه 512 KB صحیح ده And the term of speed it is slower than L1 cache but faster than L3 cache the level 1 cache na slow دی او د level 3 نه کم دی The current processor contain advanced transfer cache on processor chip that is a type of level 2 cache. وسنی کمپیوټر ټول level 2 cache لري. چې څو کې د کمپیوټر سپیډ د سره د پروسیسر سپیډ د سره تیش. اساس دا که د سی پی یو په داخل کې وي خدای او کله چې داخل کې وي خدای. فرست وي. او کنه چې داخل کې وي خدای. ځکه خو څومره ټیکنالوژي ایڈوانس کیږي نوې طریقې راوځي مطلب چې ماډرن کمپیوټر کې په داخل کې چې په داخل کې دی معنا خدای لیول 3 کیش ته وګورئ بره وخت تاسو ته پام نشو ته اوس پام دا وګوره سی پی یو کور دی کنه دلته راشي دې کې وړي خمانه دي دلته وګوره ډول کور سی پی یو ده چې دا ډول کور سی پی یو باندې دوه کور لري یو کور بل کور دې کور ته وګوره ځان ته لیول 1 کیش لري کنه دا او لیول 2 لري خو دا بل کور هم ځان ته لیول 1 لري لیول 2 لري آیا دا هر یو لیول 3 لري نه د دوانه یو شیرډ لیول 3 لري لیول 3 د دوه شریکي کې دا سره اته کوري نو دا لیول 3 باندې دا اته کور لپاره شریک وي ځکه موږ دا شیرډ ده چې دا هر کور ځان ته لیول 3 نه لري ټول کورونه به یو لیول 3 دا په ام بي کې میسته دا په ام بي کې سایز لګزیت وي نه It is located outside the CPU and shared by the all core of the CPU. دا عموما وي د CPU د باندې پته شاید داخل کې موسی لکه دلته چې موږ ته ماډرن کمپیوټر کې داخل کې دی او ټول د CPU ټول کورونه به استعمالي غواړه its memory size ranges from 1 MB to 8 MB یو MB نه والته 8 MB پورې راتلی شي ما سره څو چې ما اوس وخت وکړم 3 MB ما سره 3 MB دی صحیح ده although it is slower than L1 L2 cache still it is faster than RAM که څه هم وي د L1 او د L2 cache کمزور نه کم دی خو د چا نه به هم تیز دی د ریم it exists on the computer that use L2 advanced transferring cache هغه کمپیوټر چې کې L2 cache advanced cache وي کنه هغه حتما L3 هم لري it's slower than L2 and L3 too دا کار خبره the personal computer often has up to 8 MB of L3 cache تر 8 MB cache لري سیدا it is not present in all processor دا وي په هر پروسیسر کې نیچه L3 به ولري ښه some high end processor may have this type of cache هغه چې نوی ایڈوانس سی پی یو غانې شاید پروسیسر هغه باید ولري L3 cache is shared among all core of a processor او کوم ویل کنه چې ټول کور دا شریکي ښه this cache is used to enhance the performance of L1 and L2 دا د L1 او L2 performance لا زیاتوي دا شیر روټ ځکه وایي چې دا کم سایز چې دی لکه 3 MB دا په ټول کورونو باندې په ټول کورونو باندې تقسیم دی 3 MB د هر یو لپاره دی اوس ته دا وایم ښه دې خبره ته وکړه دا اکچولی کار سکیږي مونږ خو چې فریکوئنټلی دا فریکوئنټلی معنا څه ده دغه سي موږ سره ریم کې بلاک دی صحیح ده
ریم کې موږ سره بلاک تاسو کله وروسته اپریټینګ سیستم ولولئ چې دا څنګه بلاک کېږي څومره بلاک کېږي انشاءالله تاسو به هلته پوه شئ خو فار ایگزامپل موږ سره ریم کې داسې بلاک دي صحیح شوه دا اپریټینګ سیستم بلاک جوړوي هر یو بلاک کې بیا اپروپریټ ډیټا اچوي فار ایگزامپل یو بلاک کې دومره دی 100 نه والا تر 200 پورې کله چې سی پی یو یو انسټرکشن د دې نه رالوډ کړي که نه د دغه لومړنی انسټرکشن رالوډ کړي په دې ټول بلاک کې یوازې یو انسټرکشن رالوډ شو که نه چېرته راغلی سی پی یو ته راځي اوس پې کار کوي نو دلته کیش میموري چالاکي کوي چالاکي دا کوي دا وایي یو کیش یو انسټرکشن دلته راغلی د پسې دا لاندې چې کوم انسټرکشن دی دا هم د ده مربوط کیدی شي نو زه ولې داسې کار نه کوم چې دغه یو انسټرکشن چې کوم دی که نه دا د دې نه چې لاندې دا څونه لاین انسټرکشن دي دا ټول یو ځل نه راکاپي کړم چېرته خپل ځان ته نو که دې پسې د دویم نمبر کیش د دویم نمبر لاین نوبت شو او سی پی یو غواړي تاسو ما چې کار داسې کېږي چې اول کیش ته سرور کار کوي نو اول به ما ته سرور کار کوي که ما سره خو زه ورکوم که را سره نه بیا دې هلته لاړ شي که نه نو دې پر ځای چې یو لاین لاړ شي ټول لاین هلته انسټرکشن وړي ځان سې ږدي بیا هلته لنډ څه کوي اکسس کوي کاپي اخلي د ټول کاپي اخلي او مشکل خو به نه او دلته که تاسو ګوره بیهایند د سین ډېرې خبرې دي دومره ژور نه ځمه چې د ده لپاره ډېر زیات سخت پروګرامینګ هم پکار دی او شوی دی البته هغه داسې چې د یو انسټرکشن ما تا ته درولې و که نه سی پی یو لږه خبر رڼا پې واچوم تاسو دې ته راتلونکي کې دې ته موږ کمپلیکسټیانې وایو ښه دومره چې ټیکنالوژي راځي د هر ټیکنالوژي راتګ سره کمپلیکسټي راځي پیچیدېتوب راځي هغه باید ته کنټرول کړي ګوره لکه یو کنټرول ته ته ګوره ته یو انسټرکشن تا ما نه واغستو سی پی یو صحیح ده ته پې کار کوي او کیش میموري ما نه لاندې ټول کاپي مو واغستله که نه دلته یې واچوله اوس ګوره کله چې دا دویم لاین انسټرکشن ته ضرورت شو نو سی پی یو خو اول کیش کې ګوري که نه صحیح ده نو چې کیش کې ګوري اول کیش کې خوشته تیار کاپي اغسته صحیح ده نو هلته به ګوري دلته به راځي نه چې دریم ته ضرورت شي هم دلته به راځي دلته راځي درې څلورم وګوره دلته باید یو سینکرونایزیشن یو هماهنګي وسي داسې نه چې د باندې دلته د ریم په ډیټا کې دلته چې کوم بلاک دی دې کې تغییر راغلی او دې همغه زړه کاپي ځان سره ساتلی دې ته هم فکر شته او که اوس نوې ډیټا راشي استاد او دې دا کاپي اغستې دا به ختمېږي څه شی مثلا نوې ډیټا نه دا کاپي اغستلی شي او چې واغستې دا زړه ډیټا خو زړه ځي که نه همغه ډیټا چې کوم انسټرکشن راغلی همغه کار کوي دلته ګوره زه تاسو نور نه پازوم خو صرف د دومره چې دلته کمپلیکسټیانې شته پیچیدهتوب شته باید د دواړو ترمنځ او که نه دا چې څنګه یي هغه بیا بېلې خبرې صحیح ده څنګه کیش میموري اکسس کېږي صحیح شوه څنګه کیش میموري اکسس کېږي ګوره when CPU need the data first of all it looks for it inside the L1 cache په پښتو کې ته وایم کله چې سی پی یو ډیټا ته ضرورت لري ډایرکټ ریم ته غږ نه کوي دا ډیټا ما راکړه اول لیول 1 کیش ته ګوري لیول 1 کیش ته سرور کوي تاسو دا ډیټا شته ابو یس شته کوو عملته مشکل حل شو ریم ته ډایرکټ ریم ته نزي مستقیم ورته ورکوي خبره کلیر شو پیدا نشو لیول 1 کیش کې نشته ډایرکټ مستقیم چاته غږ کوي لیول 2 کیش ته کوي تاسو دا ډیټا ای او ورته وي هو چې دې ځکه پیدا شو بیا خبره ختم شو مشکل نشته مخکې نزي خو که لیول 2 کیش کې هم پیدا نشوه بیا لیول 3 کیش ته سرور کار کوي لیول 3 کیش ته وایي تاسو سره ډیټا شته او ورته وایي هو واخله چې پیدا شوه خبره ختمه چې پیدا نشوه بیا ریم ته ځي که چېرته تاسو سوال راشي چې اکسسینګ کیش میموري ټوله قصه راته وکړه قصه به داسې کوئ اوس دلته دوه خبرې دي یا به لیول 1 یا لیول 2 یا لیول 3 کې دا ډیټا پیدا شي او یا به پیدا نشي که هر لیول کې پیدا شو که چېرته په کیش میموري کې ډیټا پیدا شو دې ته موږ وایو کیش هیټ او که چېرته پیدا نشوه دې ته وایو کیش مس نو څومره چې کیش هیټ زیاتېږي هغومره پروسیسینګ سپیډ زیاتېږي If the data is not available in any of the cache level, then finally the CPU has to go back to the slower RAM to find the data it need. که چېرته کیش کې پیدا نشوه مجبور چې slower RAM ته لاړ شي لغه زیره وه مشکل شته اوس یو کار وشو ښه کار دا وشو چې تاسو په تیر چپټر کې سی پی یو ښه زده کړه او اوس مو ریم ښه زده کړو یعنې د ریم نه مقصد ډینامیک ریم دې پسې وروسته اوس روم راځي او روم بیخي ډفرنټ دی که نه نو دلته به راځئ د دې سی پی یو د ریم تر منځ دا انټراکشن ولولو دا ډیټا څنګه یو بل ته ورکوي سی پی یو پروسیسینګ کوي او ډیټا چاته پرته ده ریم کې دا اکسسینګ څنګه کېږي صحیح شوه ولولم interaction between CPU and RAM. RAM and CPU are both placed on the motherboard. RAM or CPU دواړه په motherboard کې پراته دي. RAM is a temporary memory. RAM چې دی یو temporary memory ده. لنډمهاله memory ده کنه that store data in instruction for CPU چې هغه ډیټا د CPU د لپاره ساتي چې اوس په CPU کار کوي یعنی کوم څه چې خلاص شوی دی the CPU takes data in instruction from the RAM when required او کله چې CPU یو ډیټا یا انسټرکشن ته ضرورت غواړي ولري د چا نه غواړي
د ریم نه واړي او دا ډیټا او د انسټرکشن چیرته ځي سی پی یو انسایډ د سی پی یو د زیال ته پروسس کیږي اول ته چې کې ساتل کیږي ريجستر کیش کې خو ډیټا ساتل کیږي چې دا پروسیسینګ پر مهال هغه چې ساتل کیږي ريجستر کیږي صحیح شو وی سی پی یو also process data in RAM بیت چې کله سی پی یو کله په دې ډیټا باندې کارو کې ختم شي بیت چاته ور کوي ریم ته the interaction between CPU and RAM take place every time an instruction is executed چې هر وخت یو instruction execute کیږي د سی پی یو د ریم ترمنځ باید یو تعامل وي یو تبادله باید وشي communication interaction باید وشي صحیح ده this interaction take place with the help of computer buses دغه کار چې کوم دی چې دا ډیټا زیرازي البته دا چې په واسطه کیږي د کمپیوټر بسز په واسطه او بوک ویلیو چې موږ سره کوم غټ بسونه دي موږ سره سیستم بسز دي ایکسپانشن بسونه دي یو اس بي بسونه دي په دې کې موږ سره مهم بس هغه سیستم بس دی په سیستم بس کې موږ سره ایډرس بس او چې هغه به ایډرس وړي راوړي ډیټا بس او چې هغه به ډیټا وړي راوړي او کنټرول بس چې هغه به کنټرول وړي دا درې ونه بسونه تاسو ډیر خو پیژنئ مشکل شته RAM is connected to the CPU through data bus. ګوره RAM او CPU د data bus په واسطه کنیکټ دي چې دې کې به data ځي control bus په دې کې به control روان وي and address bus او په دې کې به it is collectively known as system bus د درې وانو ته په جمعي توګه چې وایي system bus the system bus consists of electrical paths to transfer information between CPU and RAM موږ ویل چې بس شو بس یو فات ده یو برقي لاره ده چې دې کې data زیرا دا خبره ده یار دې کوم مشکل نشته راځي اوس ګورو شي سی پی یو ریډینګ ډیټا فرام ریم سی پی یو غواړي د ریم نه یو ډیټا شکی ځان ته راوړي آفرین ځان ته را جګه کې راواخلي مشکل شته کلیر ده اوس ګورو د ریډ سمانه لوستل د سی پی یو غواړي د ریم د یو خاص اډرس نه یو څه راواخلي نو څه کار به کېږي طریقې به څه کېږي لاندې کارونه کېږي اول نمبر CPU places the read request on control bus تاسو کې یادېږي تیر لیکچر کې موږ چې کنټرول بس موږ سره کنټرول وړي بیا مې ورته ویل چې دې کې موږ سره مختلف کنټرول یو دا کنټرول کې بس کې داسې ځم ځي چې ما ته اجازه راکړه چې پلانکې خان زه زه ولولم موږ ویلو که نه ریډ ریکویسټ رایټ ریکویسټ اجازه راکړه چې پلانکې خان سي زه ولولم یو مې ویلو اکنالجمنټ مختلف کنټرول موږ ویلو که نه مو ویلي چې هم آگے دوڑ پیچھے چھوڑ مخکې ځه شاته پرې روا صحیح ده مشکل خو نه تر دې پورې ګوره کار څه کار کېږي چې دا سی پی یو چې کوم د ریم نه غواړي یو څه ولولي نو اول نمبر باید څه وکړي په کنټرول بس کې باید دا ورته ووایي ریډ اجازه راکړه چې یو څه ولولم نو دا کنټرول بس داسې راغلی داسې ریم ته وایي پلانکې خان سړی کنټرول غواړي د څه شي د ریډ تاسو ته موږ ویلو کوم چې کنټرول بس دی دا یوني ډایرکشنل دی که بای ډایرکشنل دی بای ډایرکشنل دی دا به ورته بیرته وایي واخله اجازه مشکل نشته یو ایډرس بس چې دی هغه یوني ډایرکشنل یعنی دا اوس چې کوم ریټ کوي که نه څه هغې اډرس بار به ګوره داسې کار دی ښه یوني ډایرکشنل او بای ډایرکشنل دا معنا اوس دا کنټرول بس چې کوم دی که نه دا معنا نه لري کنټرول بس چې کوم دی که نه د سی پی یو نه پکې هم داسې کنټرول راتلی شي او د هغه طرف نه بیت هم پکې داسې جواب راتلی شي دواړه طرفه لار ده پکې او ډیټا بس هم داسې دی ډیټا بس کې ګوره د هغه طرف نه هم ډیټا راتلی شي د دې طرف نه ګوره تاسو دې غشي ته وګورئ که نه اوس دې کې ډیټا د دې طرف نه روان ده که نه لاندې د بل ډیاګرام کې ګورئ ډیټا کوم طرف نه روان شو دې طرف نه شو خو ایډرس بس چې دی یوازینی بس دی چې دا څه شی دی یوني ډایرکشنل دی ځکه اډرس عموما د کوم ځای نه چاته روان دي د سی پی یو نه ریم ته روان دي چې دغه اډرس باندې تاسو څه پراتګرایي کا ګوره اوس لنډه ته هم نور نه اوږدوم صحیح ده ډیټا د ریم نه لولو څه کار کېږي نمبر 1 سی پی یو به په کنټرول بس کې دا کنټرول ورولېږي ورته به وایي چې ریډ اجازه راکړه چې ولولم تا نه یو څه نو هغه به ورته بیرته جواب ورکړي چې صحیح ده ولولم مشکل نشته چې اجازه یې ورکړله اوس چې شی رانه لولې نو ته ماته یو اډرس راکړه چې په هغه اډرس کې چې کوم ډیټا پرته راغول ولا مشکل نشته نو څه وایي سی پی یو پلیز د اډرس اف د ریکوایر بایټ اور ورډ اون اډرس بس دا سی پی یو چې غواړي کوم اډرس باندې ډیټا ولولي هغه اډرس به په اډرس بس کې واچوي او داسې ګور دغه شي دا منه چې دې طرف نه روان دي داسې به یې ریم ته ولګي
ریم به د اډرس وګور چک دی دلته کنټرول یونټ دا کار کوي ښه کنټرول یونټ به د اډرس وګوري او دا ته کوم اډرس خو دی دا ما سره کوم ځای کې پروت دی دغه ځای کې ښه دا ډیټا به راواخلي او په چی کې به واچوي ډیټا بس کې او بیا ته به دې طرف باندې رهي شي د سی پی یو په طرف باندې او ورته وربېږي چې واخلي مشکل شته اوس یې واخله وایي بوله نو سی پی یو ریډ د ډیټا فرام د ډیټا بس دا ریډینګ مشکل شته بیا ستاسو د بسونو یو ځل تکرار وشو او یونی ډایرکشنل او بای ډایرکشنل مو یو ځل بیا وپېژندل صحیح ده ګوره دې بره ولاندې چې دغه کې صرف دغه نو فرق دی ګوره چې صرف هغه یو ډیټا بس چې دی چینج شوی دی هغه طرف ته اوس رایټ کوي څه کوي سی پی یو ته وایي چې دا ځل د رایټ توانایي راکړه تغییرومه لولمه نه البته تغییرومه یو څیز کې چینجز راولمه نو اول به څه کار وکړي سی پی یو پلیز د رایټ ریکویسټ آن د کنټرول بس ګوره په دې کنټرول بس کې به ورته ووایي چې رایټ چې شی ما ته ریکویسټ راکړه اجازه راکړه چې زه رایټینګ وکړم اوس څه کار کوي سی پی یو پلیز د ایډریس آف د ورډ ویر ټو رایټ ډیټا آن ایډریس بس اب ورته صحیح دی اجازه ده نو سی پی یو مجبور دی چې ایډریس ورته واچوي که نه چې دغه ایډریس باندې زه ستا یو شی چینجوم لولم نه اوس خو رایټینګ دی چینج کوم بیخي تغییر راولم نو memory units get ready to do the operation دلته memory unit ګوره memory unit په کوم اډرس ته باندې څه غواړي لولي په دې اډرس باندې دا کار د memory unit دی اوس په کوم اډرس باندې ته غواړي چې سیز واچي دا هم د memory unit کار دی memory unit به ځان ریډي کړي ځکه اوس یو څه به راځي د هغه طرف نه د هغه طرف نه به یو څه راځي او زه مجبور یم چې په هغه memory اډرس باندې بیا ورواچوم د ریډینګ پر مهال خو صرف ورکولو که نه اوس خو دلته ډیټا راخیستل دی او اچول دي نو دا به ځان ریډي کړي اوس سی پی یو څه کار کوي سی پی یو پوټس ډیټا آن د ډیټا بس په دې ګوره کنټرول یونټ په کنټرول بس کې ورته ویل چې اجازه راکړه چې رایټ وکړم په ایډرس بس کې ولا ایډرس واچو چې دغه ایډرس باندې ګوره زه اوس اچوم ښه ځان ریډي کا نو دلته به میموري یونټ هم ځان ریډي کړي نو ګوره هغه ایډرس خو تیار مخکې نه رسېدلی دی پروت دی که نه دا ځل به سی پی یو ډیټا هم راواخلو په ډیټا بیس کې بچي فور ایگزامپل 2 کله چې دا 2 دلته راشي نو دا میموري یونټ خو الریډي خبر دی چې د سړی اول ماته سیګنل رالېږلی چې رایټینګ کوم بیا ته ایډرس هم راولېږو اوس راته ډیټا هم راولېږله نو دغه دوه چې د ډیټا رالېږلې ده د دې نه مخکې چې ایډرس رالېږلی دی دا دوه به زه راواخلم او په همدغه میموري ایډرس باندې به یې واچوم نو قصه به ختمه شي memory unit read the data and place it in the required word memory به دا ډیټا ولولي او کوم چې مخکې ورته هغه ایډرس رالیږلی په همغه ایډرس به یې ورواچوي چینج به پکې راولي مشکل شته دا ستاسو اسایمنټ او انشاءالله روم به بیا نیکسټ لیکچر کې ریکارډ صحیح شو